صداقت نیازي ته بلنه ورکوم چې دریځ ته راسي او خپل شعر تاسو سره شریک کړي. صداقت نیازی. سلامونه، نیکې هیلې، احترامات ټولو مشرانو ته، عزیزانو، خدای تعالی دې وکړي چې په خیر راغلي اوسئ. او تراب صاحب ته هم د زمري یا د اسد لومړۍ نیټه چې په ننګرهار کې مو شوه او بیا نن په 12مه نیټه په کابل کې مبارکي وایم د دې غونډې. خدای تعالی دې ډېر عمر درکړي. راځم ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې، خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه. ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې، خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه. پښتون ولې له پښتونه وژل کېږي، خدای خلاص کړه زیاتي مونږ له دې عذابه. زه یې نه لولم تر ما یې مه راوړئ، زړه مې تور دی د ژوندون له دې کتابه. او لکه وږی ښامار هېڅ نه مړېدلې، څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. لکه وږی ښامار هېڅ نه مړېدلې، څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. د دې قام د پاڅېدلو اذان وکړه، دا ویده نسل راپاڅوه. له خوابه د شعر ژبه د جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. د شعر ژبه د جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. او ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. او صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی، بیچاره سخت غورځېدلی دی له تابه. مننه. صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی، بیچاره سخت غورځېدلی دی له تابه. چې روغ نه وې که تېره کړم مړی افغانستانه، تیار یم درته زه هره ګړۍ افغانستان. او ټوټه ټوټه پرې کېږم که ذره ذره پرې کېږم، بیرغ دې رپومه په نړۍ افغانستانه. چې روغ نه وې که تېره کړم مړی افغانستانه، تیار یم درته زه هره ګړۍ افغانستان. او ټوټه ټوټه پرې کېږم که ذره ذره پرې کېږم، بیرغ دې رپومه په نړۍ افغانستان. او تباه دې شي، برباد دي شي، هلاک دي شي هغه چې څوک دې کړوي څوک دې ژړی افغانستانه. دردونه تکلیفونه سختې بختې دې کړې تېرې، بس تېره کړله تا هره لړۍ افغانستانه. تراب صاحب قربان شم، صداقت سره نور څه دي چې یې درکړي، واخله دا شړی او دا وړی افغانستانه. قربان شم، صداقت سره نور څه دي چې یې درکړي، واخله دا شړی او دا وړی افغانستانه. راځم نظم ته چې مونږه په څه یارئ، مونږ له اختار څه له راکئ. مونږه په څه یارئ، مونږ له اختار څه له راکئ. له حقه نه وړو که مو سل سوکه دې خوله له راکئ. خیر که نن غلي یو څه نه وایو، مونږ ډار اخیستی، 100 کاله پس مو هم له خپل دښمنه وار اخیستی. مونږ په څه یارئ او مونږ له اختار څه له راکئ. له حقه نه وړو که مو سل سوکه دې خوله له راکئ. مونږ په څه یارئ او مونږ له اختار څه له راکئ. له حقه نه وړو که مو سل سوکه دې خوله له راکئ. خیر که نن غلي یو څه نه وایو، مونږ ډار اخیستی، 100 کاله پس مو هم له خپل دښمنه وار اخیستی. مګلي څه کوې، مونږ د چا عطر بوی کړي نه دي، مونږه لوی کړي خو په دې مو لا بوی کړي نه دي. وچه ډوډۍ مو ځان ته سیخ کباب پلو غړلی، مونږه د بل په دسترخوان بچي لوی کړي نه دي. وچه ډوډۍ مو ځان ته سیخ کباب پلو غړلی، مونږه د بل په دسترخوان بچي لوی کړي نه دي. هو خیر که نن غلي یو. سیاست دې نه چلی پر مونږه، واکداري دې نه کوي، نړۍ دې زمونږه داخلي چارو کې لاس نه وهي. که ډېر شله وي خو رامخته کوي، ځواب دې راکړي د دې 40 میلیونه خلکو. 40 کاله حساب دې راکړي، څه یې په نرمه لهجه، څه یې په چل ولو خوړو. په خپل سیاست سره یې مونږ پر یو بل وخوړو. دوی په خوله تیز دي، په دې ورو خبرو یې مه تېروځئ. زما او ستا تر مخ په څو خبرو یې مه تېروځئ. څو ګل څه شول، چېرته لاړل، ذکر وکئ، فکر په کار واچوئ. خیر دی لږ څه فکر وکئ. دا خور سنډل او مور سنډلو نه څه نه جوړېږي، یو بل ګواښل کنځل کولو نه څه نه جوړېږي. دښمن د یو موقع په تمه ناست دی، ویښ څه ګورې، دوی سره جوړ دي دا موتایي غواړي مونږ ښکار کړي. دا ځلي جنګ نه د ټوپک نه د تیارې جنګ دی، دا ځلي جنګ اقتصادي دی، د پیسې جنګ دی. دا جنګ ستونزمن دی،
دا جنگ فکر او کله غواړي لږ شانت او لږه غواړي تنده او خوله غواړي د خپل د کور په دې دیوال به بیا هړتال نه کوئ د بل پر حق په بیت المال به بیا هړتال نه کوئ تراب صاحب پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن نه مونږ ونه کړئ ګټې پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن نه مونږ ونه کړئ ګټې لکه شاهین د دغه لویو غرو تر شا راجګ شوم ما د یو نوي ژوند آغاز وکړو زه بیا راجګ شوم مرګ مې قبول ده هغه نه چې په پالنګ کې مړ یم هغه منم چې په وطن جنګ یو جنګ کې مړ یم په دې ډاډه یم چاته پړ نه یم پښتنه وکئ که په وطن مړ یمه مړ نه یم پښتنه وکئ ځان ملامت کړم که روس او امریکا نه واخلم د پروني تیر شوي جنګ تاوان له چا نه واخلم لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روږدي کړلو د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی یې وسوځلو چا سکروټی چا واخیسته اوبه د چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لرګی یې وسوځلو چا سکروټی چا واخیسته اوبه د چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لمبو ته چا ونیو تنده یې چا خړوبه کړه اوبو ته چا ونیو زه د نړۍ تر ټولو ستر لوی قهرمان لښکر یم زه د عمر ابن خطاب پسې روان لښکر یم هر یو کافر لره سرور یم اوبه به نه شم زه د علي د مټو زور یم اوبه به نه شم زه د علي د مټو زور یم اوبه به نه شم